نرخي ميتا واكا خوغمان دي واسيم ولا تي داغو واكا سوط وزن تي سوط وزن تي سوط كي دو وزن لاري تا واي خايا نا خداي دي بلون كير لانكا تي نورو تاروشي ارشي دي داسه ويرو بسالي وي داسه وات واتي خايا تي مو تاروشي پا زاري كاي رو غوڑا وي پا تي چرا رو غوڑا وي خلار تا پتا كي كيني لكا سو پانه تا چرو غوڑا دي دي چي زكرا نا جوڑا شوي اما زان I love you, Kadir Janta, the number of Kurbandes and Kadir. Welcome, Algarinaka, soon you will say to Khalid Abal Kuruskai. Drigulun Kandi, Miss Musulmano, Musulmano Pradayu. Madaba Chaka Sampo, the Tadil Masulder, Rukari, Lakhmi Pridak, the Kidimitway Behalkuta, and the Uber Natiliki. Zaraka Dawaki to the Uber Natiliki, who berate a lance. Tuta, for money. وای خلیلا اگر وا خلا کنه د دې پته دا وا خلا کلیل روای چې شین چا می ا دې ته خی کنه اوس دې غوته اپین نه په خلا کې تنی ولای وینار ایت کا وی وا خلا خو ګمانه کلی ورچا بابا ګور کې دا غی نه دم کار نه کوي نن دن د پاکستان کې جلسی دی پرون نه نت کار نه کوي دا ما وای فای دا کار کوي نئی دو متا دلائی کری سم نرا ساختا خاپا دینا خاپا دینا خاپا دینا دو چی دی آگا دو سنن ودر گا آو ایمانا ایسا حلیل اب آو چان دکھی کی زمان وستا یاری جانانا بائے بائے روشا دبائی تا روشا کی گی یاری خواہ سکی تبو والی ارمانو گولا قربان دیسا منانا بروتا دیر تزان دائی بے جانانا بائے بائے پتا بچی ڈر بد لگے دو جانا نہ ہاغ میں یار کو بس بھائی پجار کو یاری جانا نہ بھائی بھائی دنه مې په کې ته ونه مې نه شو کنه چې کله تویر مې نه شو کنه دای در مې ان شو کډوړې اشاره سره واکړي کیا باندې چې کله تا مې نه کې دې کنه شې کا کې دې چې کنه زه نه ماشي ګمړه چې واره دې خیالو چې داسه ودا چې تو چې وې دوبای کې دا ما په نشته په نشه کې به مې څو غل خوشيان خورلې مې ورسې یو خبر امروز را دیو گس بھائی وی تاسی آغا ویڈیو جوڑا کلیا وی آغا سوار لسکالو خبر جدی پر کڑی وی دار اشتیا و مال کم آئی مکنا مار تا دی سکڑا مار تل کم آئی وکنگ بخیرال مار تل کم آئی و وی تاسی بگی خلیل تا خبر کڑی وی بیاز و دا سوار لسو کالو بیاد آمال مڑا بنشکی و بیسا غل خوشیان خوڑ لی واز ما ریکارڈ پرو دی جے جا سره نه ملاوی گا مور دل سے چا سره ملاو شوی وای نہ تا دا خبر کڑی مل نشا کیو اسا ای خطا خو من نشتا مشکل سی دو خرید اس پخ خدا تا ول دی مور ای خلاص دا انزبا خان زب نہ مگی کنا کا کو نزب خان نہ مگی ولا کا پپی گم خون زب خان دے کا کو نزب خان اغه بی مرادو د ویسې عملیات کړ دی پرې نه بل او د مېدې وقار څخه پکړ دی ویسې چرنه جگہ کې ظلم دای برو ټول ډول ته څه کې جام ابا کو سیدو کچا خدای پر رضوت شي ور وته ریال خپ خکا ور وینه ته ریال ملګریو نیک با صاحب وي ونه نیم ته ور وې تر کده و ورنه سو ډبل ټیپ کې ملګریو ابرو بی مرادو مریضا دو مریضا بابورالو ایک وقت دوائی چی کلو آو جما بابورالو بابو سخت پا خراب اکلم بابو یو میش میو نگٹو بابو تا دوائی چی زور دو والے گوا مرد تا زما بابو تا دیسی مو آیا کنا بی تا وائی چی زیر دو والے گوا نشتا مشکل دونٹ واری دول تاکی مرد دوائی بابو دل تاکي مې جوالا کا وچ پنا کا بندې ورڅ ول دي سي دو ډبل ډبل کې لړو کا روغلو کا سره شو مو ته خدا پاتا نه ول دي دا ډبل پته نشته چې چر دلاړو نو اوګه بابو ایس خبر نه ده ګنبا ډبل روغلو ملګری ټول ډبل ته دي سکای خرش وی ساستا خرش خو زبر بود وی چوالا ملا ده ورخ کې خدای دې جانا نه بای بای
ته ولې ګورم شالګیا به ورته ولا چې مور ونده ساده وخینه مخوګیګي دا یو غو مو کوي چې دا څه لګ دا کوانچ په دې خلې وب بیا دا څه بو کوګي چې پوت شي هغه ستر غامي سمور ازار والے بھائی جی ماں سے روا دے گئی سے والا تمہارا مختوار بھی ملگری بھی آ دیر بھی دیا دل دل بخبل پر دی بھی تمہارا دیر بھی ملگری دا سب اچھے دے دا کی ہے بچ کوڑی کے شانت خاتم دے ہر وقت دمور پلار ازار والے بھائی جی ماں سے روا دے گئی والا دبال تے سے کہ ملگری لاج ولا ولا من يا خبر التوقع خليلا اه جاني آيا زه دي سي چاس روا ده گم چه ده مورو پلار يو بچه وي مخي تا در نوست وي او صرف زماوي بس نور بي ده چا حق نبي نشتا پا مو پا خالكو خاكشتا خو پا مي نشتا نره ده خواخه آسه ورخه تو که بی ای جانان بای بای و جانان بای بای دلتا در نشه چه زا علم ستا شاری ویل کم یا ترکی یا ارخم نشن الفنتی یا نشن که مورو پلار یو وی والا خود بیواده وی من خبرت وکم یہ بہت بے وفا ہے خانے سے بے وفائی میں در سر کڑی لکی دیوشا ٹائم در سر خپل نہیں وس روانی دل دپا ٹک ٹاک کے حقیقت دبل ٹپ آگ کی وانا کی نرہ خو بچائی دبل ٹپ تسرہ کی نوسی داگئی نی الحمدللہ بچائی دومن اگر کی وشوا ہے چاہتا چھے چائی بڑا بچائی کی پتش والا الحمدللہ بس دومر ازماری در دپلیش دومر ازماری ما دوا سمیر دومر یون پلے دوا سمیر دومر یون پلے یو کین نه خدای خو په دې باندې منو لا څنګه راغله کله کله په ډبل ټیپ تا خلک منځه وي کڅه ته دا څه خوند خو منه دا خبره ده هاي فراد وکاسون وا ګولون ملګر ټول ډبل ټیپ السلام علیکم سلام ګایز دا و ګولان په کیو لای والا خو منه د کله کله یا لیلا فرحاد وی جے درد از ما بی وفا بائے بائے مڑے سے بائے بائے لکھے ہے ہم اور اچھا جو مست کے گیم مودی جے درد باس پلے کو زے پی جانا والله قانون نشانہ آ گئی مسلم بن واٹس اپ نے خپل عکس لگا ولا دے دے ول لو ایک پر واٹس اپ کی نا دای پ ٹک ٹاک ائی ڈی دا دا گئی دی دا گا دای مو تے ویسا اپنے وکڑا خو ول پلا گیا یار مانا بوز میں وقت تو خو لے وو دا سائیو دنا سے کنا دا نہ خی زون کا سام تو کدا دمر کا چا سڑائی بیا چ دا جل کئی تا میسج وا کی دا نہ من سڑائی دا گلا من زے پی جرا او گرا زب کا سام تا وا کم کا سام خو منے من من مے ما تا تکلے ویلی چھ نی من دو تا دای رت پر ای ویر تا تا بل ارمان خی چ بوز پلے کو دو ارمان قربان د شمیلا بی برو تا د نمر الا د بچا ایو دے ارمان ارمانو فوسکی نو میدان تلی پلے اکاؤنٹ دای خیز بالکل نہ دای داول وا پوی پوس ولا تو دای کو بل دای پ کی ساپ یگی کنا خی جی ا تھا تھا کو سویت بیا پنشمنٹ اتا وا کتا دای سر سو کو ا کنا ارمان نہ